دغاله از مور شایسته زور پیشنه دادی داسی به قدر ده ورده والی دیز مارنگ سخزانی پیشنه او ایا ده سلطان ده رامیشن هچ بشتانی تو گروه چه دا سنگو معلوم بیر دا زمخل دا اصل لکی جور کرید اوزا بادار خیر سسمی بپذر به تا خانه او گره ستاخو چه دام گره سسمی وی خوارسی سوکی وی تو با ار ری بخشن غوارم های تی دازما شهر شازاده چو سلو شازاده شازاده زبخ پلا د خپل خوبونو په شاهزاده پسې ګرځم خو ما تر اوسه پورې نه دی پیدا کړی شاهزاده خو د قسمت والاو ته میلاویږي زما مطلب دی دغه زما زوی هغه شاهزاده دلته نه و یا ما خو هغه نه دی لیدلی عجبه ده خو دا سلطان ویل چې دلته په تایخانه کې درڅه پټ دی څه ته څوک یې په دې کور کې خو ما له مخه نه یې لیدلې زه شاپیری شاهزادګۍ یم بس قسمت مې نه راسه جوړه کړل څه مطلب بس وایي چې مور مې رسې بلار پلندر شي بلار مې بل واده وکړي میرې مې ظلم روانې کوي د کوره راوشړلم دا یم نن د زعفران د کور چوپړ وم اووت دا خو ډېر بد درسره شوي دي ګوره که خوا نه بدی نو ته خپله خوښه راوښیې زه به داسې مناسبه ځای درلره وګورم بس چې د ستا رنګه شریف له بدو بېزاره او په پښتو پوه سړی نو څوک شته ستاسې رنګه داسې شاوخوا دا شاوخوا خو والله هغه سړی لاسته زه په خپله زما مطلب دی زه ستا د پاره هرې قربانۍ ته تیار بس زما قبول یې بالکل مې قبول یې اشه دا خو نو ته بل واده هم لرې نو ګورو چې د کور خرڅ په توه پیسې څو لرې رښتیا وایې او لیونۍ چې قبول دې کړم نو بیا د پیسو پوښتنه مه راڅخه کوه بیا هم ته خو راوخېشه چاته خو به وایه نه یا ژغله ولاکه وکړم نو چاته نه وایه یو پنځه ویشت لکه روپۍ لرم پنځه ویشت پنځه ویشت لکه بس ټیک دی ګوزاره کېږي سمه ده دا زما شیلې شهزاده نو ته به چیرې دی ستا شیلې ته ته واده ولې نه ورکوې ته واده ور وکړه ګوندې انسان سي هو واده خو زه ورکوم وکور سپیریت ی خدای یې نه کوي هلته په کلي کې لس ځایه ستا هر یو تیار دی ورکولو ته ی خو د ده زوی مړي خیال ډېر بالا نو تاسې داسې وکړئ د ده د
خوش انجلی و لو غواړی شاهزاده یو سات د مخه د لیر غلی و ګپ را سره وکړل ول ته زما پلار ته وای چې دا د زعفران اکا لور په لوشه را وغواړي دا یې ډیره خوښه ده زعفران اکا لور په لوشه دا نسی کېدله ولې نسی کېدله ته کوشش خو وکړي کیدای شي خدای ناره واوري کوشش سمه ده ستا د پاره به هم سوچ پر وکم د ته د پاره به هم سوچ پر وکم دا یوه خبره خو مې ګرسره یې رسوله دا یوه پوښتنه مې لا درڅه کوله ما ول ستا نوم څه دی نوم زما نوم شاپیری ده شاپیری نوم خو دې والله چې ښه ښایسته نوم دی چې دا مخ دې هم یو جلک را ښکاره کړی وای نو بده والله کوه یا مخ خدای ته مخ خو زه د پردې ډېره پابنده یم ګرسره له ښځو له مخ پټوم او دا خو را په یاد مې سو دا زما یو پوټو شته دغه ته وګوره زه به دا درکړم هم سمه دا زه یم دی ښه ورته ماشاءالله څه اوسم خدای درکړی دی بس سمه ده زما خوښه ده دا تصویر بنو زله ځان سره کښېږدم پر یادوم به دي تصویر بنو ته څنګه له ځان سره ږدې دا خو که چا درڅه ولیدي ډېره لویه بدنامي ده دا راکه تصویر دې راکړی وای نو شو ما به کله کله پر یادولې ستا خوښه ده یا زما شغلې شکر دی چې له دې بلا خلاص وم د بیرشتانو خلاص کړم توبه خو دا یوه پایده راورسېدله چې اوس به د زعفران اکا لور پلوشې ته زما مرکه وسي ا بیا به نو ډول وي سرنا به وي اتڼونه به وي بشپه د ده نوکري ځو جنکۍ تنبل وهي نه خلک دار خوانه په واده راغلی دي نه